دوستانو موږ د یک ریسکول نه راووتو دا اوس روان یو کارتلنګ روډ دی اوس موږ داسې په دې دا روډ لږ آزاد روډ دی موږ ځو ډېر چوک ځان د بس هلته یوه کس ته چې هغه ته رحمان ورکړو دا ونې دلته کاټلنګ روډ باندې دا ټول تیار چتونه دا ډیکوریشن سامان په دې بنګو لپاره تیار چتونه دي موبایل دا ډایرکټ روډ تلې دي کاټلنګ ته بیا سم ابوزو شموزو تخر لمنه ته پاسه ته سنتلې دا ټولې یا چې شاپونه غوپونه کې چا پیر وته دا طرفونه هم ډېر یخ ولې چې یو سرسبز ډاکه ده یو غونډه دي دا یې ډاکه هم یخه یې ډاکه ده دا اوس مخامخ روان دی شنکر شنکر ډېره مشهوره علاقه ده شنکر کې هم ډېر مشهور کبابي دی شنکر مشهور کبابي نن په موږ په دې دیکه لینګ روډ باندې تو شو سره خوا کې ډېر دی دا اجمل خان کلی دی دا د شنکر ته روکې دی بیا ډایرکټ سمون دی نیر چوک او امت ای دا که کلی بریکر بریکر دی دا ای دا که لگه سرسب سی دا که دا باقی او سرسب نیر دی بایی کی یا پا دی که دا وارا وارا کلی نمونه دی خلکو سان لده کل کلی نمونه دا سلطان محمود کلی دی دا کاټلنګ روډ چک مردا دی دا به د خپل باندې دا اوس نه دی اوس نشته که یخ نه کې لګي په دغه دا نیرونه صفاقي پتی یخ نه کې وبي به بند کړی دی دې کې لګه صفایي ما پیرا ودی که چې بیا په کار نه کې پتی کې پروانی
Çeli havuz diye. Pastor de Cel Pampe. Da, o să ne facem de pătide, o de pustată. Da, spune, de o să ne merde, de o să ne facem de pătide. De de că de abate era bande, o să parcă de a ști, abate pentru că era bande. Da, după de mravande. Da, lara Central Road de Urghi Road de da, mă tău să răsă încără nava da, vine cel bandar atlișii o cec mărdan de Dai o shot cut la arda. Da partan de dare cruz de dare pa. Ate cut Shankar tarum de dare. Din rush push puni. Dare de voce khala kar. Ate razi. O să de kilo tam. Khala razad shu. De kilo tam. Lar lega zad shu. Ate azad rup shu. Da, o să خلق واړو دي چې موږ مړې دي اکړې دا په دې سپره درام کوي منډه ورته د تیارې دا پاتې په کې ټول نوې جوړ شو کیسه کې وایي چې پاتې نو په دې بچو کې دا خلک دي تو په دې نه بیا په دې دې باندې به د تا په دې چې پاتې شي ماشا الله دې دا چې دا ټول ډېر زیات تا پاتې شي دا په موږ چې سوزور موږ ډارې کو British school Așabă Bruzu. Dar o să-l văd. El s-a văzut. دلته د جبل صاحب کور دی ودانا ودانا جبل صاحب هر یو ځان د خپل کونه په کې دی او ورا مونږ نه باید هغه خلاص کړه دا لاره چې موږ ته دا مو دارک بازار ته وته ده کله ورغلی ده دا نه بچ کوڅه ته دې په دې تر په نو څه ده په دې کې تن نه دی دا پټي و خلکو ځان چې دا دونه واغشت او هغه پر راتلا چې اوس پکې باندې سٹارټ شو باندې پکې ډېر څه خلک اوس راځي ځان پکې سین نه جوړ کړو
Sunt dera mă da pas rară, dera pa de pe și cu dera puta. E face de se pe dar ore de muzică de. Să tu ne ce? Carte ki ki o să pas o. E bine, pierea care dar ulea are o tot ca ca ca. Să tu ne ce da se? Da hale pe pia de pești. Pure do stanu. Dam pa spre pur de mașină. Pe pur de pe planetă. Da, dar am tăziat, dar... Ce mie toare de... Ai neapătură de aridă. Nexcare, Așa. Acum am pune bămâne pe pe ce Era că asta o rea să-l săpăstă. E tasul pe te și nu Da, mulu srani, da. Prateci skuli. Da. Da se ugrče vas jo ler čokte. Da, haš, hat ka do ne. Da, Gulshan Masjid de. De rezata abadi jura shu. Pe sana pa ke bia rashadat mat parada. Stanu prete și spinte. Da, prete și spinte. Da, mă îngrăuă cum da se mă împădi. Lângă rotul ăsta voi da mă împare, dar am dat să nu. Da, ne-ar ciocta cu dragul ăsta. Dede, că eu ca să te iară mântă sunat ce-a fără. Ce era la așa mai de mare la ta. Va ca să te nu mai e că te dă mână pe-a plată de mică. Dede, mă, nu mai face orice până și rău. Te dă mai vreo sonă.
په ډرایور باندې موږ خېجو دا د نیر چوک ته یو ورغی اچھا پر روان دي پوره نظارې کوي دوستانو یہ ہمارا پروتی علاقہ ہے جس کو ہم نیر چوک بولتے ہیں دوستانو نیر چوک دے کہتا سکتیش ہے نیر چوک تا راگ یہ دیکھے نمبر چار اسکول سرے پردار دے کلے مومان ورکو کلے پس موقع انشاءاللہ مزا اور مختی علیکم دوستانو مو فتاو سردار دیو پر دیو جا شیر کرا دستا دیو دیو پتا ولې چیرته نه کوم څه پیدا کړه کومه پیدا کړه پردان کې دې ویره کړه داسې ګلې داسې کوڅې داسې ورونه پاتې چې موږ دې کیمره کې دې کیمرې راغشتې نه دي و زمون کوم دې دې ان شاء الله چې موږ به تاسو ان شاء الله دا وکړو مسافر ته به موږ خپل پردان دا ټولې دا کې لږه خو چې مسافر په چپور یہ چڑے خوشیار چتا دبنگ لا کر دا بازار دے دا پلان دے دا بس اور کی ہون تکی سوچم دا کڑے چ بم میرا منگے اے مسافر او خلق سر دے پوری اور سر چیر کو دنیا تا مو کچھ دا مردا دے رکھ خوبصورت علاقہ دا دے رکھ پورے علاقہ دا ایر میرے نا کوڑے بل کوس خلق تے پکے دے ترا نہ خلق تے پکے نوابان تے پکے بڑھیا تے پکے پوشوی غرور خانان دی پکی در خانان دی پکی دوستانو دانا چه دکا دا خلق دی دوبا دوستانو دا زمان دا سر دانو دا چوک دا کدر سبزی دا کدر دا تاسو کتیشه وسوبیت چې دا ویډیو په تاسو خوښه شي سبسکرایب کړئ د بیل دا بټن وخه انځه وخت روز خبرې د مور او پلار خدمت کوي الله خوشاله پات ساته الله په امان پاکستان زنده‌باد